بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې هم دا څو مهمو خبرونو سر ټکی د کرونا کمڅارې مثبتې پیښې حداقل به ما توجه نمیکنین به جان اعضای خانوادهتان رحم کنین له هند سره راغنده او ښو اړیکو ته د طالبانو تیاری اجماعی به میان آمده ضرورت به نگهداشت تقویت و تحکیم دارد د سیاسی ناندریو د هواری هسې نړۍ کې د کرونا له 4 میلیونو زیاتې مثبتې پیښې او ننګرهار څخه کونړ ته د برېښنا رسولو پروژې د لومړنیو کارونو پیل دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفی یم وروستیو 24 ساعتونو کې په هیواد کې 361 کسان په کرونا اخته شوي د عامې روغتیا وزارت وایي چې د دې پیښو په ثبتېدو سره په کرونا اخته کسان 4002 تنو ته ورسېدل در از عام روغتیا وزارت او وای چې 24 ساعتونو کې د 4 ناروغانو د مړینې خبره هم شوې ده بل خو ننګرهار کې سیمه ایز مسؤلین تاییدوي چې د دې ولایت زندان کې 6 تنه په کرونا ویروس اخته شوي دي په افغانستان کې په کرونا د اخته کسانو شمېر 4002 ته ورسېد د عامې روغتیا وزارت وایي تېرو 24 ساعتونو کې کابل کې 118 هرات کې 95 بلخ کې 13 کندهار کې 6 بغلان کې 1 فرا کې 18 لغمان کې 12 میدان وردګو کې 11 سمنګان کې 11 پنشیر کې 9 پروان کې 8 ننګرهار کې 8 کونړ کې 2 هلمند کې 15 بدخشان کې 4 غزنی کې 4 جوزجان کې 3 سرپل کې 3 پکتیکا کې 2 زابل او پکتیا کې یو د کرونا ویروس پیښې ثبت شوې دي چې ټولې مثبتې پیښې په دې سره 361 اعلان شوې حداقل به ما توجه نمیکنین به جان اعضای خانوادهتان رحم کنین به ارقام نگاه کنین شلوغی جاده های کابل را به ذهنتان متصور شین مقایسه کنین ببینین که فاجعه را وزارت صحت خلق میکنه یا مردم ما خلق میکنه د عامې روغتیا وزارت زیاتوي کندهار بلخ او ایرات ولایتونو کې د کرونا له اړخه مړینې هم 120 ته رسېدلی دي تېرو 24 ساعتونو کې دا راز 15 کسان روغتونونو رخصت شوي دي د ننګرهار سیمه ییز چارواکي تاییدوي چې 6 تنه په مرکزي زندان کې په کرونا ویروس اخته شوي دي ننګرهار په مابس کې 6 مثبتې پیښې ثبت شوي دي هغو لپاره جدا د تجدید مرکز په داخل د زندان کې برابر شوی دی صحي وضعیت هغې وخه او 12 کسان نور هم مشکوک دي د ننګرهار والی په خبره په کرونا اخته کسانو ته زندان کې د تجدید یو ځانګړی مرکز په پام کې نیول شوی او په کرونا د اخته کسانو حالت ښه یادېږي طالبانو له هند سره د رغند اړیکو لپاره ټټر وهلی دی دا طالبانو د قطر دفتر جیکپوړی غړی شیر محمد عباس ستانکزی آریانانیوز ته وایي هر کله چې نوې ډیلي د افغانستان سولې بهیر کې مثبت ګام واخلي دوی حاضر دي له دې هیواد سره اړیکه ونیسي ستانکزی وایي له هر چا سره خبرو ته تیار دي خو په دې مخکې شرط چې خبرې اترې د سولې بهیر ګډوډولو او شخصي ګټو لپاره نه وي بلخوا هندي چارواکو ویلي نوې ډیلي هغه مهال له طالبانو سره خبرې کوي چې افغان حکومت په رسمیت وپیژني د دې چارواکو په وینا متحده ایالتونه هڅه کوي چې د افغانستان سولې خبرو اترو کې هند ته ونډه ورکړل شي هند د سیمې نورو هیوادونو برعکس نه له طالبانو سره خبرې کړي او نه هم له دې ډلې سره په یو میز ناست دی تر یوه بریده د سولې بهیر په اکړه ناراض ښکاري اوس چې امریکا غواړي هند له طالبانو سره خبرې وکړي او خپلې اندېښنې ورسره مطرح کړي د طالبانو سیاسي دفتر آریانا نیوز ته ویلي هند یا بل هر هیواد که د سولې بهیر کې مثبت ګام واخلي طالبان ورسره اړیکه ټینګوي ما با هر کسی که میخواد در افغانستان در قسمت صلح یک قدم مثبت رو بردارن ما با اونا مشکلی نداریم یقینا هندوستان از بازگشت طالبان در حراس هستند و نگرانی جدی دارن یگانه کشوری که در منطقه در حال حاضر همراه طالبان در ارتباط نبودن هنوز و هند بود
د اند یې بیرسنۍ ډی پرنټ د هغه هیواد له چارواکو څخه په اوله ویلي تمنه کیږي د نریندرا مودی دولت خپل دریز بدل کړي او په مستقیم ډول له طالبانو سره خبرو اترو کې یوه برخه وي څو چې امریکا اړ نه کړي. از تفاهم‌نامه‌ای که بین زلمه خلیزاد و طالبان امضا شده سخت در تشویش است و تصور میکنه که تمام مواد این توافقنامه به نفع پاکستان است. ویل کیگی هند د افغانستان سولی بهیر کې د پاکستان له رول ناراضه دی. د غیوت رول چې ویل کیگی له طالبان سره کلکه اړیکه لري خو نه به ډیلی سره اړیکه خړی دی. اجماع کشورهای منطقه روی پیشرفت روند صلح افغانستان مهم و اثرگذار است. از همین جهت حکومت در سالهای گذشته او را به وجود آورده و توانست از او برای پیشرفت در روند صلح استفاده کنه. زلمی خلیلزاد لدی خبر وروسته لنبی ډیلی څخه پاکستان ته ولاړ. نوموړی د پاکستان د پوز لوی دستیز جنرال قمر جاوید باجوا سره لیدنه کې له اسلام آباد غوښتي چې د تاوتریخوالي له کمی او په بیړه د افغانانو د خپلمنځي خبرو له پیروولو څخه ملاتړ وکړي. ملي امنیت شورا وایي چې د روژې په دویمه اونۍ کې د ملکیانو تلفات 30% زیات شوي دي. شورا وایي د روژې دویمه اونۍ کې 15 ملکیان د طالبانو لخوا 13 ولایتونو کې وژل شوي دي. په داسې حال کې چې د امریکا د سنا د بهرنیو اړیکو کمیټې رئیس له طالبانو دا تاوتریخوالي دا کمی غوښتنه کړې خو دې ډلې ملکي تلفاتو کې لاس لرل رد کړي دي. ملي امنیت شورا وایي طالبانو په روژې کې په خپلو بریدونو کې 13 ولایتونو کې 15 ملکیان وژلي دي. د دې شورا ویاند وایي د طالبانو لخوا د ملکیانو د تلفاتو زیاتوالی ښیي چې دا ډله ملکیانو ته هیڅ ارزښت نه ورکوي. طالبانو د روژې مبارکې میاشت په دوهمه اونۍ کې هم افغان وژنې جاري ساتلې. دوی په دې اونۍ کې 15 تنه ولسي وګړي شهیدان کړي او 4 نور یې زخمیان کړي دي. دا د روژې د لومړۍ اونۍ په مقایسه 30% زیاتوالی شي خو طالبان د پیښو کې لاس لرل رد کړي دي. بلخوا د امریکا د سنا د بهرنیو اړیکو کمیټې رئیس له طالبانو د تاوتریخوالي د کمی غوښتنه کړې ده او خبرداری ورکړی چې د تاوتریخوالي د دوام په صورت کې به د سولې اوکرلیک عملي نشي. طالبان فکر میکنند که برنده ایواز هستند و از ایواز از این زمین هایی که برای زنا در حقیقت به طور خود خواسته آماده شده استفاده نهایی کنند. از این لحاظ به خاطر تصرف جغرافی های بیشتر، قلمرو های بیشتر و همیشه به خاطر از اینکه دست بلند جنگ داشته باشد. مخکره دی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ د روان کال په دریو لومړیو میاشتو کې د ملکي تلفاتو په حق له اندېښنه ښودلې وه. د دې سازمان په وینا زیاتره تلفات د وسلوالو طالبانو لخوا ترسره شوي دي. ارګاو سپیدار د سیاسي هوکړې په حق له متفاوت لیدلوری لري. په داسې حال کې چې سپیدار دا هوکړه د واک ویش بولي خو ولسمشرۍ مانی وایي په دې هوکړې کې د واک مساویانه ویش مطرح نه دی او د عبدالله عبدالله ملګري به حکومت کې شامل شي. په همدې حال کې سرچینو ویلي په بهرنیو چارو او مالیې وزارتونو او لوی سرنوالۍ کې عبدالله ته د ونډې نه ورکولو او جنرال دوستم ته د مارشالۍ رتبې د ورکولو څرنګوالی د سولې هوکړه لیک له ځان سره مخامخ کړی دی. ارګ او سپیدار د سیاسي هوکړې د نهایي کولو په لټه کې دي خو دواړه لوري د دې هوکړې په هکله متفاوت لیدلوری لري. په داسې حال کې چې عبدالله عبدالله ته نږدې سرچینو د واک د برابر ویش خبرې کړي خو سرچینو په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ویلي په دې هوکړې کې د واک برابر ویش نه دی مطرح. ولسمشر د افغانستان د ملت سره د لوړو په مراسمو کې په ژمنه وکړله چې حکومت به پراخ بنسټ وي. دواړه لوري وایي په بهرنیو چارو او مالیې وزارتونو او لویې څرنوالۍ کې عبدالله ته د ونډې نه ورکولو او جنرال دوستم ته د مارشالۍ رتبې د ورکولو څرنګوالی د سولې اوکړه لیک له ځنډ سره مخامخ کړی دی. در هفته پیش رو احتمال از این وجود داره که تنش‌های سیاسی خاتمه پیدا بکنه. په دې منځ کې خلک د سیاسي اختلافونو دوام او سیاسي بهیر کې ناڅرګند حالات غندي. له غني او عبدالله عبدالله غواړي چې ډېر ژر یوې ښې اوکړې ته ورسیږي. ای آخر میخواین چی کنن این مردم بیچاره، این مردم رنگ دیده آخر ده قضیه چی میخواین بکنن این مردم؟ مخکې سپیدار که زینو سرچینو ویلی بو په دې اوکړه کې وزارتونه، ولایتونه، سفارتونه، خپلواک ریاستونه ویشل کیږي. در از د پخلاینې شورا مشري عبدالله عبدالله ته ورکول کیږي. د افغانانو خپل منځي خبرو پیلېدو د هڅو په لړ کې طالبانو هم په ځینو بدلونونو لاس پورې کړی.
خدا بدلونونه به د جګړې په میدانونو او د سولې په بهیر څه اغېز وکړي. د ځینو په باور د طالبانو د پوځي مسؤول په توګه د ملا عمر د زوی ټاکنه به وکړی شي چې د طالبانو سیاسي پریکړو کې داخلي ستونزې تر ډیره حل کړي. مخکې له دې قیوم ذاکر د طالبانو د پوځي مسؤول په توګه دنده ترسره کوله. افغان طالبان تحریک کے امیر ملا محمد عمر کے بیٹے ملا محمد یعقوب کو د طالبانو د پوځي مسؤول په توګه د ملا عمر د زوی ټاکنه د پاکستانی رسنیو سر ټاکی په طالبانو د نړیوالې ټولنې او حکومت لخوا په بیا بیا د تاوتریخوالي د کمی غږ کیږي او بلخوا زلمی خلیلزاد هڅه کړې چې د افغانانو خپلمنځي خبرې پیل شي. له دې سره جوخت طالب مشرانو د ملا عمر زوی ملا یعقوب د دې ډلې پوځي مسؤول په توګه ټاکلی. کابل کې باور کیږي چې ملا یعقوب به د سیاسي مشرتابه له پرېکړو سره مخالف عمل ونه کړي. د ای جای شکی نیست که پسر ملا محمد عمر مجاهد صلاحیت داره در این مورد و صلاحیت پسر ملا محمد عمر مجاهد از این ناحیه است که مجاهدین سنگرها عقیدت خاصی بر خود ملا محمد عمر مجاهد داشت. مخکې د طالبانو د جګړې مسؤلیت قیوم ذاکر په غاړه درلود. قیوم ذاکر له ملا دادالله وروسته هغه کس و چې د پخلاینې ضد ګڼل کېده. په رښتیا دا ډله څه غواړي؟ یو جګړه غوښتونکی کس په داسې حال کې چې له افغان ځواکونو سره سخت جنګ کوي له خپل موقعیت لرې کړی دی. پاکستان باید هند در واقع کمی در حاشیه قرار بده و بعد خودش مذاکرات طالبان را به عنوان عامل حمایت همراهی کنه. این دو جریان نشان میدن که بخشی از طالبان یعنی او جریان فرزند ملا عمر و بقیه به سوی مذاکره و مصالحه با دولت نزدیکترند. طالبان وای سردار ابراهیم به د ملا یعقوب پر ځای پاتې شي. طالبان ته نږدې سرچینو ویلي قیوم ذاکر په اسانه له جګړې لاس نه اخلي. هغه همدا اوس د هلمند د جګړې میدانونه تود ساتلي دي. د هرات د وروستۍ پیښې لپاره د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا ګمارل شوي پلاوي تر یوې اونۍ پورې د خپلو څېړنو پایله معلوموي. د افغان وسلوال پوځ سر مفتش چې د پلاوي مشري پر غاړه لري د دې پیښې د څرنګوالي په هکله څه نه وایي، خو په دې برخه کې یې څېړنې پیل کړې دي او د هرات والي هم د پیښې د جدي پلټنې ډاډ ورکړی. د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا د ایرات د ورستۍ پیښې د څېړلو لپاره حکومتي پلاوي خپلې څېړنې پیل کړې دي. رپورټونه وایي چې ایراني پولیساتو ځواکونو د اریرود سیند ته یو شمېر افغانان ورغورځولي دي. حکومت وایي په دې برخه کې څېړنې پیل کړې دي او له هغو کسانو سره چې د خپلو کورنۍ عزیزان له لاسه ورکړي دي خبرې کیږي. به خاطر از اینکه موضوع ثابت شوه و ما طرف ایرانی را قناعت بتیم برای با توجه به اسناد و مدارک و شواهدی که داریم که واقع در جمهوری اسلامی ایران شدن، نیازمند مذاکرات و گفتگوها و ارائه اسناد و معلومات است. خاقل توهماسی وی تکل شوی چه ایرانی پلاوی هم در چلانو که ارسال امکاری بکری او روز به دوی خپل شواهد او در چلانو پایل داگی زکری. سیمه ایس چارواکی وی در قضیه پا جدی دول چلان کیگی. یک سوال برای ما فعلا حل است که کسی حداقل انکار صورت گرفتن و صورت نگرفتن دیگه کردن نمیتونه. یو سرشلو د بشر حقونو مدني فعالانو او خلکو استازو په یولی کې د ایران حکومت مشرتابه څخه په دې برخه کې د څېړنو او د پیښې عاملانو ته د سزا غوښتنه کړې ده او له دې هېواده یې غوښتي چې په دې برخه کې د بښنې غوښتنې تر څنګ د تاوانونو جبران هم ورکړي. کسانی که عامل جنایت شدن، عاملین جنایت به محکمه بکشند. اما متاسفانه نه دولت ایران و نه دولت افغانستان هیچ کدام در این رابطه هیچ کاری را انجام ندادند. د ایرات د ګلران ولسوال ویلی چې د اریرود له سیند څخه تر اوسه 18 مړي راویستل شوي دي، خو دا پلاوی وایي چې 10 مړي ترلاسه شوي دي. اوس هم څو لنډ کورني خبرونه. کونړ کې شپږ طالبان د هوایي ځواکونو د تېرې شپې برید کې ووژل شول. مسؤلین وایي طالبانو د ماڼوګۍ په ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو په پوستو برید وکړ چې د هوایي ځواکونو تر برید لاندې راغلل. پنځه وسلوال طالبان په نورستان کې له پوځیانو سره جګړه کې ووژل شول. پر دې طالبانو تېره شپه په نورګرام ولسوالۍ کې د پولیسو د پوستې د یرغل په وخت کې د پوځیانو لخوا برید وشو. د یو بل خبر له مخې پولیسو د نورستان له ګڼ مېشتو لارو څخه د 8 ماینونو په کشف سره د یو لړ چاودنو مخه ونیوله.
بلخ کې 15 پوځیان د طالبانو په وډلې بریټ کې وبجل شپل د بریټ 14 شپه د بلخ ولسوالۍ کې وشو پکې 15 امنیتي مامورین ترې تم شوی هم دي د بلخ پولیسو بیان عادل شاه د پیکې پخلای کړي د پیکې لیدونکو وای طالبانو ته هم د نکته کې سرځان ابوختي پولیسو تیرو څلیرویشتو ساعتونو کې اتلس تنه کندهار کې د جنایي جرمونو د ترسره کولو په اړه نیولي د کندهار د امنیت قمندانۍ ویاند ویلي دغه کسان تیرو څلیرویشتو ساعتونو کې د کندهار ښار او د کندهار ولایت له یو شمېر ولسوالیو د عملیاتو او پلټنې په بهیر کې نیول شوي دي وستوال طالبان وایي چې د افغانستان د حکومت 28 نور بندیان آزاد کړي دي د رسېدلو خبرونو له مخې دغه بندیان پرون ناوخته ایراد کې آزاد کړل شول د ایراد یو سیمه ایز مسؤول ویلي د آزادو شوو کسانو د اوبیت په اړه څېړنې دوام لري بیا هم ښه راغلاست دا هم اقتصادي خبرونه عزیزی بانک لسو زرو اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه د دې بانک مسؤلین وایي چې د روژې مرستې یې د هیواد ګوټ ګوټ کې دوام لري ځینو کورنیو چې مرستې ترلاسه کړي دي له نورو بنسټونو هم غواړي چې د بېوزلو کورنیو لاسنیوی وکړي په افغانستان کې د کرونا ویروس پراختیا او پرله پسې جګړو بېوزلي پراخه کړې ده دغلته عزیزی بانک لس زره کورنیو ته خوراکي مرستې وبېشلې د دې بانک مسؤلین وایي دا مرستې به ټول هیواد کې دوام وکړي یک بسته کومکي مواد غذایی را برای نیازمندان کشور در مرکز و ولایات در حدود 10,000 بسته کومکي مواد غذایی را تهیه و در دسترس خانواده های محتاج قرار بده په امدیال کې ځینې خاریان د عزیزی بانک د دې مرستو مننه کوي او د دغه راز مرستو د زیاتوالي غوښتنه لري کل ما نیازمند غریب کراچیان دریای سرغ هفته و هفته دیم نیازمند هستیم کمک کار داریم از تجاره دیگه می خواهیم که کمک کنه به مردم های اینمی که نیازمند هستن مشکلات دارن اینمی ها را یک سیل کنن د دې بانک مسئولین وایي په روان کال کې 15,000 افغانۍ د جمهوریت روختون او 1500 خوراکي بستې د ایواد بلا بلا ولایتونو کې د قرنټین په ورځو کې له خلکو سره کومک شوی اوس هم د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیا یو امریکایی ډالر شپږ اویا افغانۍ لس پوله یو یورو یو اتیا افغانۍ اویا پوله د اماراتو یو درهم نولس افغانۍ اویا پوله زر ایرانی تومان څلور افغانۍ پنځه اتیا پوله زر پاکستانی کلدارې څلور سوه شپږ اویا افغانۍ او زر هندۍ روپۍ نه سوه افغانۍ بیا هم خراغ لاستا هم د سپورت د ډګره د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې دوو لوبغاړو د کرونا ویروس په اړه د عامه پوهاوي په کمپاین کې برخه واخیسته ویدا زمری د فوټبال د ښځینه لوبډلې پخوانۍ دروازه ساتونکي او اسلام الدین امیری د فوټبال د ملي لوبډلې اوسنی غړی د کرونا ویروس په اړه د عامه پوهاوي کمپاین چې د آسیا د فوټبال د کنفدراسیون لخوا په لاره اچول شوی ګډون وکړ دا کمپاین د زنځیرونه مات کړئ په کور کې پاتې شئ تر نامه لاندې څه موده وړاندې پیل شوی چې د آسیا د فوټبال د غوره سیرو لخوا څخه دا کمپاین په مخ وړل کیږي د اروپا د فوټبال د اتلانو لیګ تر راتلونکو دریو میاشتو پیلیږي د فرانسې د فوټبال د لیون کلب مشر ژان میشي ایولاسو ویلي چې د اروپا د اتلانو لیګ د بیا راتګ اتم پړاو سیالۍ به د لیون او یوونتوس لوبډلو ترمنځ د اګست په اومه نیټه پرته د لیدونکو له حضور نه ترسره شي د اروپا د اتلانو لیګ سیالیو دوهمه اونۍ له څو میاشتو را په دې خوا د کرونا ویروس د خپرېدو له امله ځنډېدلې وه اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه کابل نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه درویشت ټیټه دولس هرات لمر د تودوخې لوړه درجه درې دېرش ټیټه اتلس مزار شریف نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه شل
جلال آباد نیمه ورځ ده تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 13، کندهار ده تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 22، غزنی ده تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 9. درنو لیدونکو په همدې سره زموږ د دې مهال خبری ساعت هم پای ته رسیږي. له ملتیا مو منندو یم. پاتې وخت مو په خیر.